Assalamu alaikum, all the viewers and all the students. My name is Wahab Khan and you are watching my YouTube channel. Student, نن چې زمونږ کوم ټاپک دی نو ټاپک زمونږ دی distance and displacement. اولنی ټاپک زمونږ سره و rest and motion، دویم زمونږ سره دی distance and displacement. خو ډیر سټوډنټ د ډیسټنس او ډیسپلیسمنټ نه مخکې زه تاسو ته یو کانسپچوال څیز ښیمه چې دا ټاپک زمونږ سره دا ټول چپټر ریلیټډ دی موشن ان ون ډایمنشن. نو دا یاد ساتئ، موشن ان ون ډایمنشن، موشن ان ټو ډایمنشن او موشن ان 3 ډایمنشن. نو دا موشن ان 3 ډایمنشن زمونږ سره جدا سیز دی، موشن ان 2 ډایمنشن جدا سیز دی او موشن ان 1 ډایمنشن جدا سیز دی. لیټ سپوز دا زمونږ سره x axis دی، دا y axis دی او دا z axis دی. نو که یو ابجیکټ صرف په دې x axis باندې موشن کوي نو د باډي دی موشن دا یا د ابجیکټ دی موشن د مونږ څه وایو موشن الانګ x axis، مطلب دا صرف یو ډایمنشن والا موشن دی، موشن الانګ x axis. یا یو ابجیکټ صرف داسې موشن کوي نو دې ته مونږ وایو چې موشن الانګ y axis، نو دام سنگل ون ډایمنشن والا موشن دی. یا یو ابجیکټ داسې موشن کوي، داسې تاسو طرف ته، دا زد ایکسس تاسو طرف ته خی، نو که یو ابجیکټ داسې موشن کوي دې ته مونږ وایو ون ډایمنشن موشن. یا یو ابجیکټ دی دا هم په ایکس ایکسس باندې موشن کوي هم په وای ایکسس باندې موشن کوي. یا زه چې کوم روان یم نو زه داسې ډیسټنس هم کور کوم او داسې ډیسټنس هم کور کوم، نو زما دا موشن چې دی دا زما سره څه دی 2 ډایمنشن دی. 3 ډایمنشن زموږ سره هغه موشن دی چې ابجیکټ هم ایکس ایکسس کور کوي، هم وای ایکسس کور کوي، هم زد ایکسس کور کوي، نو دې ته مونږه 3 ډایمنشن موشن وایو. څه ورته وایو 3 ډایمنشن موشن. بیا دا خبره یاد ساتئ چې موشن الانګ ایکس ایکسس یا موشن الانګ وای ایکسس یا موشن الانګ زد ایکسس دې ته مونږ وایو موشن ان 1 ډایمنشن. او موشن ان 1 ډایمنشن زموږ سره ایمیجنری سیز دی، دا په ریالټي کې نشته. موشن ان 1 ډایمنشن، موشن ان 2 ډایمنشن هم نشته په ریالټي کې. هر یو موشن چې مونږ کوو هر یو موشن نو دا په موشن ان 3 ډایمنشن کې. خو ایکس ایکسس چې مونږ صرف اخلو نو مونږ وایو دا چې ایمیجنری کانسپټ دی. الانګ وای ایکسس اخلو مونږ وایو دا ایمیجنری کانسپټ دی. الانګ زد ایکسس اخلو مونږ وایو دا ایمیجنری کانسپټ دی. نو ډیر سټوډنټ موشن چې کیږي نو دا زموږ سره الانګ ایکس ایکسس کیږي نو دته 1 ډایمنشن، که وای او زد دوانه کیږي دې ته مونږ 2 ډایمنشن، که وای او زد او ایکس درې وانه کیږي دې ته مونږ 3 ډایمنشن وایو. ډیر سټوډنټ زه راځم خپل مین ټاپک لا چې ډیسټنس څه ته وایي او ډیسپلیسمنټ څه ته وایي. لیټ سپوز زمونږ سره دا دوه پوینټ، یو پوینټ A دی او یو دا پوینټ B دی. دی پوینټ A نه والا او دی پوینټ B پورې تللی دي، په تا باندې داسې زور نشته چې ته په یو خاص ډیسټنس لاړ شه، په یو خاص فاصله باندې لاړ شه، نه، په تا باندې بالکل دا فورس نشته چې ته یا په دې ډایرکشن کې لاړ شې یا په دې ډایرکشن کې لاړ شې یا په دې ډایرکشن کې لاړ شه. بالکل دا ستا خوښه ده چې په کوم ډایرکشن کې ځې. نو ځکه داسې لاړ شمه، داسې راشم، یا که زه داسې راشمه، داسې هم زه راتلی شمه، نو دې ته به زه پارت 1 ویمه، پارت 1 او دې ته به پارت 2 ویمه. نو که خیال هم کړی نو د دې A نه چې زه په دې B ته په پارت 1 باندې تلمه نو اول د دې ابجیکټ ډایرکشن داسې و، بیا د دې ابجیکټ د موشن ډایرکشن داسې شو، بیا داسې شو، بیا داسې شو، بیا داسې شو، بیا داسې، مطلب ډیفرنٹ ډایرکشن باندې لاړو، سل لاړو په ډیفرنٹ ډایرکشن. او که تاسو د پارت 2 ته وګورئ نو دا پارت 2 زموږ سره بالکل په یو ډایرکشن کې دی. دلته چې د ابجیکټ کم ډایرکشن و هغه دلته هم دی، دلته چې د ابجیکټ کم ډایرکشن و هغه دلته هم دی، دلته هم دی، دلته هم دی او دلته هم دی. پوه شوئ؟ نو دې ته مونږ څه وایو چې د یو پوینټ نه بل پوینټ ته څه ته لاړ شي، په سم پارټیکولر ډایرکشن باندې لاړ شي، په یو ډایرکشن، مطلب دلته هم ډایرکشن دا سیم و، دلته هم ډایرکشن سیم دی، دلته هم ډایرکشن سیم دی، دلته هم ډایرکشن سیم دی او دلته هم ډایرکشن سیم دی. نو د یو پوینټ نه بل پوینټ ته چې ته په یو پارټیکولر ډایرکشن باندې لاړ شي نو دې ته مونږ وایو ډیسپلیسمنټ. او چې په مینی ډایرکشن باندې لاړ شي، مینی ډایرکشن مطلب ته د یو پوینټ نه بل پوینټ ته ځي او هغه صحیح
د یو پوینټ نه بل پوینټ ته ځي او په مختلف ډایرکشن باندې لاړ شي نو دې ته موږ څه وایو ډسټنس وایو. نو اول زه خبره لیکم about distance او دویم زه بیا شروع کوم چې په distance او displacement موږ وایو ستا. ډیر سټوډنټ اولنې ټاپک زموږ دی distance. نو موږ څه وایو path follow by objects in many direction is called distance. او یا تاسو داسې هم لیکلی شئ r چې path follow a body without specific direction is called distance. دې ته موږ څه وایو distance ورته وایو. ډیر سټوډنټ که تاسو خیال کړئ نو دا distance موږ په څه باندې ریپرزینټ کوو. distance we represent by په LM موږ ریپرزینټ کوو، په XM ریپرزینټ کوو، په YM ریپرزینټ کوو او په Z باندې هم ریپرزینټ کوو ETC ایټسټرا. نو ګوره خو صرف داسې به کوو چې په دې د پاسه به ایرو نه وي. ډسټنس مونږ په X هم ریپرزینټ کولی شو، ډسټنس مونږ په Y هم ریپرزینټ کولی شو، ډسټنس مونږ په L هم ریپرزینټ کولی شو، ډسټنس مونږ په Z هم ریپرزینټ کولی شو. شرط به پکې دی چې په دې د پاسه به ایرو نه وي. اوس زمونږ سره دا ډسټنس چې دی نو دا زمونږ سره کومه کوانټیټي ده؟ ډسټنس is a scalar quantity. distance زموږ سره څه ده؟ scalar quantity ده. scalar تاسو ته ما په تیر چپټر کې ویلو چې یو زموږ سره ویکټر کوانټیټي دی او بل زموږ سره scalar quantities دي. نو scalar quantity موږ هغې ته وایو چې د هغې کمپلیټ ډسکرپشن څه کېږي؟ د هغې په میګنیچیوډ باندې کېږي. او ویکټر موږ هغې ته وایو چې د هغې کمپلیټ ډسکرپشن په څه باندې کېږي؟ د میګنیچیوډ سره سره په ډایرکشن باندې کېږي. نو په دې ډسټنس کې زمونږ د ډایرکشن ذکر نه کوو ځکه چې هغه آبجیکټ د یو پوینټ نه بل پوینټ ته تلو نو مینی ډایرکشن یې چینج کړه او د مینی ډایرکشن د چینج کولو نه بعد چې نو هغه ایکسټریم پوزیشن ته یا هغه دویم پوزیشن ته ورسېدو. نو دې ته موږ څه وایو چې سکیلر ډسټنس زموږ سره څه ده؟ سکیلر کوانټیټي ده. د SI unit of distance is meter. څه شی دی؟ د SI unit of distance is مطلب په سیسټم انټرنیشنل کې د ډسټنس یونټ چې دی نو هغه میټر دی. داسې مونږ کیلومیټر هم اخلو که نه، داسې مونږ مایل هم اخلو که نه، داسې مونږ لایټ ایر هم اخلو که نه، داسې مونږ سنټي میټر هم اخلو، داسې ملي میټر هم اخلو، داسې مایکرومیټر هم اخلو. مونږ خپل مقصد ته ګورو دغه مطابق چې نو څه استعمالو؟ یونټ استعمالو. که مونږ معمولی ډسټنس ناپ کوو د هغې دپاره مونږ ملي میټر استعمالو، که ورپسې زیاته مجر کوو د هغې دپاره مونږ سنټي میټر استعمالولی شو، میټر استعمالولی شو، کیلومیټر هم استعمالولی شو. خو په SI یونټ کې په 1960 کې چې کوم کانفرنس شوی د هغې تحت د ډسټنس یونټ څه دی؟ میټر دی. The moving body distance not equal 0. که یو جسم دی او هغه موشن کوي
نو د دې مووینګ باډي ډسپلیسمنت ډیسټنس ته زیرو نشي اخیستی. لکه فار ایگزامپل ډسپلیسمنت اخیستی شو خو ډسټنس نشي اخیستی. لیټ سپوز یو آبجیکټ دی دا پوینټ A دی، د دې پوینټ A نه شروع شو داسې لاړو واپس دې ځای ته راغی. نو د دې جسم ډسپلیسمنت د زیرو برابر دی خو د دې ډسټنس زیرو نشي اخیستی. د یو پوینټ نه سٹارټ شوی واپس هغه سیم پوینټ ته چې راشي نو ډسپلیسمنت به د زیرو برابري او ډسټنس به نه د زیرو نه برابر. نو دا به تاسو ته ان شاء الله زه اوس په ډسپلیسمنت کې په ډیټیل سره ډیسکس کوم. ډیر سټوډنټ اوس زه خبره کوم اباوت ډسپلیسمنت چې دا ډسپلیسمنت مونږ څه ته وایو. ډسپلیسمنت نو یاد ساتئ ما تاسو ویلو چې یو پوینټ A دی او بل پوینټ B دی. یو پات مونږ داسې تلی شو بل پات مونږ داسې تلی شو. نو په دې یو پات کې دا پات 1 شو دا پات 2 شو. د پات 1 کې مونږه مینی ډایرکشن چینج کړه او په دې پات 2 کې مونږه ډایرکشن چینج نه کړه. نو پات follow by body in a specific direction is called displacement. څنګه چې یو پات څنګه زموږ سره د ابجیکټ پالو کی خو چې په دې څنګه پالو کې په یو خاص ډایرکشن کې مطلب ډایرکشن نه چینج کوي نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ وایو ډسپلیسمنت. ډیر سټوډنټ بل ډیفینیشن هم د دې کې دی شي د A نه او د B پورې چې کوم شارټیسټ ډسټنس دی مطلب مختصر ترین فاصله ده نو دې ته مونږ څه وایو ډسپلیسمنت وایو. خو یاد ساتئ بعضی ټیچر داسې وایي چې د شارټیسټ ډسټنس بټوین 2 پوینټ از کالډ ډسپلیسمنت. دا زما خیال دی چې کریکټ نه ده ځکه چې ډسپلیسمنت زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده. که تاسو داسې واخلئ یا داسې واخلئ خو ډایرکشن به د هغې څه کوئ سپیسیفای کوئ. نو د سوټیبل ډیفینیشن زموږ سره دا دی چې د شارټیسټ ډسټنس فرام ون پوینټ ټو ان ادر پوینټ از کالډ ډسپلیسمنت. مونږ داسې هم لیکلی شو چې آر the shortest distance between two points from one point to another point is called displacement. The shortest distance between 2 points is called displacement. او dear student چې څنګه د distance SI unit meter دی نو داسې دغه د displacement هم SI unit څه دی دا میټر دی. the unit of یا the SI unit of displacement is meter. The SI unit of displacement زموږ سره څه دی میټر دی. dear student displacement is directional quantity mean this displacement زموږ سره څه ده vector quantity ده. او دا displacement چې زموږ سره vector quantity ده نو دا displacement موږ represent کوو په څه باندې it is represented by x m شو خو د پاسه به په ایروي په y m شو د پاسه به په ایروي په l m شو etc etc. دا مونږ چې دینو په x m شو په y m شو په l m شو ځکه چې مونږ ډیسټنس کله مونږ ریپرزینټ کوو مونږ چې دا په x
په ال په ام په زد په وای په دې هر سیز باندې ریپرزنټ کولی شو خو په هغه کې به کنډیشن دا چې د هغې د پاسه ایرو نشي لګولی او په دې کې کنډیشن دا نشته په دې د پاسه ایرو په دې د پاسه به ایرو لګی ځکه چې په هر یو ویکټر کوانټیټي به تاسو د پاسه څه لګوئ ایرو لاندې یا ایرو یا به دا سیمبل چې دا بورډ پیس لیکئ بل به زموږ سره صحیح it we can take the moving body displacement is equal to 0 موږ څنګه شو د دې مووینګ باډي ډیسپلیسمنت 0 اغسته شو د هغه وجه دا چې لیټ سپوز دا زموږ سره پوینټ بی دی او د دې پوینټ بی نه ابجیکټ روان شو واپس دی پوینټ ا ته راغی نو د دې ډیسپلیسمنت 0 شو خو د دې ډیسټنس 0 نشه اغسته نو په یو مووینګ ابجیکټ ډیسپلیسمنت مونږه 0 اغسته شو خو د یو مووینګ ابجیکټ ډیسټنس مونږه نشو اغسته ډیر سټوډنټ دا و زموږ سره د ډیسټنس او د ډیسپلیسمنت کہانی چې ډیسټنس مونږه څه ته وایو ډیسپلیسمنت څه ته وایو نو اولنې دغه پکې زموږ سره څه دی فرق پکې دا دی چې ډیسټنس زموږ سره سکیلر کوانټیټي ده ډیسپلیسمنت زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده دا ډیسټنس دی نو دا مونږه چې کله ریپرزینټ کوو نو په وداوټ ایرو ریپرزینټ کوو او ډیسپلیسمنت چې ریپرزینټ کوو نو ایرو باندې ریپرزینټ کوو نو دا زموږ سره ډیسټنس او ډیسپلیسمنت do study. Wish you best of luck.